saba sahar 9 baje the main gate makhita the university main gate kam de da ghe makhita zamung ehtijaj de the troll Malkand university students papai ki sharkat kai social work 5th semester sara me taluq te o da Malkand university da pakhtun student federation no jida program ji استاد سره چې کوم 13 ورځ باندې مذاکرات شو د یونیورسيټي د اډمنستریشن له طرفه نو بیا هغه رات کړی شو پاره باندې نظر واچوي چې دا د سیوا چې ملګرو کومه غونډه جوړه کړې و کوم ناست جوړه شو نو هغه په دې حساب و چې مونږ چونکی پورم نه یو دیو ته مونږ زمونږ د پورمنی اډمنستریشن د کمزوري ښکاری دا دا چې په کوم ټالو ځانګي کم سے کم د دې ټالو نه دی راکوشي دا ټاټې د ډېری نه ځانګي دا چې کوم لوب دی جوړ کړی دا چې کم مافیا دلته پراته دا چې کم قسم خلک دلته پراته دی د دې ټولو نه مونږ ډی ټیک ټاک خبر یو په دې ټولو دا سیده چې خپل مې به بدی ښکاری دیو ته خو به ځان بدی نه ښکاری په ماته به خپل بدی ښکاری او په دې بازو خبرو باندې تیر مذاکرات چې کوم د وی سی سیف د پرووست او د چیف پروکټر سره دا وی سره زمونږ ناستو شو د وی سی سیف سره چیف پروکټر او پرووست زمونږ مذاکرات یو قسم نغکړه غوی په مونږ پسې رالل چې کینو خبره کو نو مونږ هم دا غرو غنلا مونږ هم دې ته قتل چې را شتم ډېر وخت سټوډنټ ځای شوی دی او را روان نورم ځای نشي نو په دغه حالاتو په دغه سچویشنز ته چې مونږ قتل نو مونږ مذاکرات ته تن کېښودو مونږ خبرو اترو ته تن کېښودو چونکې خبره په خبرو ختمیږي نو مونږ هم دقه وکړه رایلو په پورم نه انداز ټول ملګري کېناسته او چې کومه مذاکراتي کمیټي کوم مشران دي ټاکلي وو نو هغه مشران مذاکرات ته تدن نه شو په مذاکراتو کې چونکې زمون خبرې چې کومې روانې وې ټول ډیټیل چې رااله منو درې غنټې غنټه یو نیمه مذاکرات نو هغه سه ډېر ټیم بالي خو نچوړې دا راوته چې کم مونږ بیا مذاکراتي کمیټې اعلان وکړو چې درې با لانګ کوېشنی په 15 کې وکړو 20 با ایم سی کیوز مطلب د 20 مارکس او د 150 نمبرو با اساینمنت او 20 انټرنل ټیک شو هم په داسې کې کمباین زمونږ میټ فاینل کور شو بلې راته دا خبر وه چې په دې کومه میاشت کې چې دا کوم کورس شوی دی دقه کورس کې به اگزام وي چونکې په دې چوټیانو کې خو نه دي شوي کلاسز او یا هغه حساب کوالټي یا هغه لیکچر آنلاین ډیلیوري یا هغه کوالټي نه وه نو په دغه حساب باندې مونږ هم د آنلاین خبره ځکه نه کول چې د ډیرو ملګرو زمونږ علاقه چونکې داسې د پسمانده ده دا دغه خبره چې د خټه شاته شي نو بیا ټلیفون په زورونو کیږي نو نیټ خو پسې راایستل او نیټ پسې پیدا کول او بیا داسې هیوی سایټس چلول یا آنلاین میټینګس چلول پای دا لکه مطلب ډېر ټیک ټاک نیټ غواړي دویمه خبره دا ده چې سټوډنټس دلته ډېر بې وسه او جزانان پاتې کیږي داسې سټوډنټس چې په ما پسې بلا شي ما په خپل لیدلې دي راشي چې یاره نن مې د خور والی خرڅې کړې نن مې د کوره دغه سخی خرڅ کړو نن مې ده وکړه د سمیسټر فیس نن مې دغه وکړه د سمیسټر فیس نن مې یاره د را روان کال مې د خور دغه دی واده دی او د هغې دپاره مې پیسې جمع کړي دي او د هغې نه مې اډمیشن فی ورکړه او یا د هغې نه مې ټیوشن فی ورکړه نو مطلب په دې خبرو په کار دی چې اډمنسټریشن هم غور کوي او پکار دی چې اعلی نوري کم خلک ناشته او وی کم په دې خبرو غور کوي دا مذاکرات نه پسته چونکې مونږ سره چې کم مذاکرات شو هغه نوټیفیکیشن دیو تیار کو دیو هغه نوټیفیکیشن تیار کو مونږ سلور ممبرزو په مذاکراتي کمیټې کې نو مونږ دوا راووتو ځکه چې بار ملګری ناشته په انتظار باندې بار بار ماته ملګرو د ټلیفونونه میسیجونه راتله چې یاره ملګري تنګیږي یا تنګ شوي دي تاسو روځئ نو مونږ دوه کسان بهر راووتو او دوه کسان نوټیفیکیشن ته پاتې شو نو دا به زه چې اوس نور څه ویم بد ښکارم خو دا بیا دومره ټیک ټاک ګڼکپان دي چې دا دویم په څه طریقه راویسته او چې نوټیفیکیشن مونږ کوو نو مونږ خو ایمانونه لرو مسلمانان یو عقیدم په رښتیا ده
د بل نم در اختیار او تم کو بخپل هم ټیک ټاک سپیندرو بیو سپین باس کو نو مونږ د دیو په خبره یقین کو زمون چې کم دوه ملګری پاتیو او وی د دیو په خبره یقین کو او مونږ راو تو ټیک ټاک اعلان مونږ کو فرض کا زما په خبرو کې ساګړم بګړم یا خو دې خو نو زمون سره د دغه اعلان په وخت باندې ټول ملګری گوادی پرووست ولاړ ټولو ملګرو لیدلو چې پرووست نو که فرض کما دروغ وي یا مذاکراتی کمیټي دروغ وي یا وای نو هغه ټیم باندې چې پرووست ولاړو پکار دی چې د دغه اعلان په دوران کې مونږ مینه کړی وی چې چپکی دروغ وایي دا تاسو څه وایي خو چونکې زمون خبرې شوي دسې دي مذاکرات شوي دسې دي نو هغه ټیم هیچ چا سنوي ځکه چې پته ووتا خو چې کله هر څه ختم شو احتجاج ډسپرس شو مازیګر نوټیفیکیشن شو نو اسې د ماشومانو باس دی بالکل بالکل بے احتجاجی مونگ چدا نن ناست نن راغون شیو یو او ټول دا چدا دم رگن ملگری راغلی دا اسی ندی راغلی دا اوم دا سبانی احتجاج دا پارا راغلی دا اغی دا لایعمل جوڑو دا پارا راغلی او ٹک ٹاک سبا سحر 9 بجے دا مین گیٹ مخیتا دا یونیورسٹی مین گیٹ چکم دے دا اغی مخیتا زمونگ احتجاج دے دا ٹول ملاکن یونیورسٹی سٹوڈنٹس پپائی کی شرکت کئی خپل او مونگ تا شتو غم دے ٹک ٹاک یقین را کڑے دے ملگرو چی دا چکم نوٹیفیکیشن شوے دے نو دائی دا ملاکن یونیورسٹی پا طالب علمانو پسی پشاڑی کری پا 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 دا غی پسی کری ملنڈی پسی کری او ٹول سٹوڈنٹس ٹک ٹاک بار بار دا خبر کئی جو مونگ با دا خپلی بیزتائی تپوس کو پا کم کاتے کی پا کم کیپیسیٹی کی دا ایڈمنسٹریشن سر دا اختیار دے چاہ دا سٹوڈنٹ بیزتیو کی مونگ ٹک ٹاک دا ملاکن یونیورسٹی ہر طالب علم تا دا ٹک ٹاک دعوت ورکو بلکہ دا دعوت ضرورت ہم نیشتے یار دا دا ٹولو جنون مسئلہ دا او مسئلہ نا دا دیر زیادی مسئلی دی خو کل دا بای وار او کل دا بابا وار مہربانی دیر